Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum har kalev em ta stool ta pakhpal channel Khaybar vlog ki umid laram che ta stool bakhai che char tam ye allam khushal laro wa bad lara alhamdulillah zahum tikim no ji granu ko tun ko nan mung zurawan yu mamu kara aw tul nafas ta sirza da green risher ko no ji granu ko tun ko da kam shna bati chidi da zamun da kali khule shanti view de aw ta su gri gir cha pe rade zyada shinkya gnu di wakh ki pato ki che kam de no ganam kaasht shwe yani ganam karali ویڈیو دین علاوہ شرشم یعنی د شرشم اونل اویل هم اوزی او ساغ هم ډیر زیات په شوق باندې خلک پخی زما هم ډیر زیات خوخ دی نو جی ګرانو کتون کو موسم هم ډیر زیات خسته دی تاسو اسمان کې کته شی اوریاس دا او کلن ور شی کل اوریاس شی ور سره لګ لګ باران هم وری کې او ډیر زیات خپل هوا هم دا نو جی ګرانو کتون کو دا گرین پټی چې کم دی دا زمون د ویلج ډیر زیات خپل شانتی ویو دی او هر طرف رته گرین ری دا ډیر زیات صفا ماحول دی او ډیر زیات پر سکون ماحول وی زمونږ د کلی سایډ هم نو جی ګرانو کتونکو مین کو هارت روډ ته رو رسید وسنګ کې تاسو ماویل هم نن زو روان یو مامو کرانو ګرانو کتونکو نو مامو کور می چې کوم دی هغه په آرمی ویلفیر ټرست کې دی نو مل چې خپل کتونکو سره د دیزی دا ویو هم شیر کوم او سلګ ډیر انفارمیشن بدر سره هم شیر کوم نو جی ګرانو کتونکو د آرمی ویلفیر ټرست دا نمبر 1 گیټ دی دا یو هاوسینګ سکیم دی نو جی دا بالکل په مین کو هارت روډ دی د کو هارت سایډ نه کتاس راځي نو دا په لیفت سایډ راځي او کده پېښور سایډ نه راځي نو دا په رائټ سایډ راځي نو جی ګرانو کتونکو آرمی ویلفیر ٹرسٹ ہاؤسنگ سکیم پشاور تمنگا انٹری کو دد دیزی یعنی رومبے گیٹ تے نو جی ګرانو کتونکو تاسو زما رائټ سایډ ته کتئ شئ چې په ای ډبلیو ټی کې دا یو نوی هاسپټل جوړیږي یعنی بالکل نیو دی او ډیر زیات لویه رقبه کې دا هاسپټل هم دلته کې جوړیږي او دا چې کوم ګیټ دی نو دا د آرمی ویلفیر ټرسٹ یعنی چې کوم سکیورټی ګیټ دی هغه دی نو جی ګرانو کتونکو دلته کې انټری کو مخکې در سره نور هم شیر کوم نو جی ګرانو کتونکو دا مکمل ای ډبلیو ټی بنن تاسو سره شیر کوم نو دا هم یو ډیر زبردست هاوسینګ سکیم دی دلته کې هم ډیره زیاته آبادی شوې ده دلته کې چې کوم دی هر قسمه فیسیلیټیز اویلیبل دي نو جی ګرانو کتونکو تاسو زما دی لیفت سایډ ته کتئ شئ دا د ای ډبلیو ټی چې کوم دی سایټ آفس دی نو دلته کې هم خلک راځي د دې انفارمیشن اخلي یعنی کور وغیرہ سو کلی نو دلته کې د دې انفارمیشن هم اخلي نو جی ګرانو کتونکو تاسو ګیر چا پیر کتئ شئ چې سکورونه جوړ شوی هم دي او سبای اوس هم لا کنستراکشن کار جاری دی نو دا هم ماشاءالله ډیر زیات ډیولپ شوی دی اوس خو ډیر زیات ورکی ډیولپمنت شوی دی تاسو مخامخ کدی شي دا مکمل دی گریټ سټیشن دی د دیزی نو جی په ای ډبلیو ټی کې خپل دلته کې گریټ سټیشن دی نو په دې وجه دلته کې د بجلی هم ډیر زیات خسته سیستم دی یعنی اني ټایم دلته کې بجلی هم وی ګیس هم وی د اوبو سیستم هم ډیر زیات خسته دی دلته کې نو جی ګران کوتم کو تاسو په دې بورډ باندې هم کدی شي چې زما دی رائټ سایډ ته کوم دی بلاک ا دی او لیفت سایډ ته بلاک بی اینڈ سی دی او دلته کې زما دی رائټ سایډ ته کوم دی نو کیپټن بلال شهید پارک هم دی او کمرشل مارکیټ او ای ډبلیو ټی سپورټس کمپلیکس چې کوم دی نو هغه زما دی لیفت سایډ ته دی نو جی ګران کوتم کو هغه سایډ ته هم نو در سر د دې چې کوم مارکیټ ته او نور کوم ایریا دنو هغه هم شیر کوم نو جی ګرانو کتونکو په ای ډبلیو ټی کې چې څومره هم بلاک دی ای بی اینڈ سی نو ټول بلاک کې خپل مسجد هم دی دی سره هر یو بلاک کې خپل پارک هم دی ماشومان لپاره دا هم یو فیسیلیټی ده چې هر یو بلاک کې خپل
پارک جوړ شوی دی. نو جی ګرانو کتونکو، تاسو زما رایټ سر ته کتئ چې دا د اے ډبلیو ټی مارکیټ دی. نو دلته کې هم هر قسم شیز ملاوی دی شي د دې رهایشیانو دپاره. نو جی ګرانو کتونکو، دې سره سره دې مارکیټ کې هر قسمه پراپرټي ډیلران هم دي. یعنی که تاسو دلته کې د ځمکه بیا کول غواړئ یا د ځمکې ریټونه معلومول غواړئ، نو هغه دلته کې تاسو ته دا هم یو سهولت دی. نو ګرانو کتونکو، ډېر کتونکو ما نه دا هم تپوس کوي چې د دلته کې یعنی ریټ سره مرلو تپوس کوي، کنال تپوس کوي. نو زیاتره خو دلته کې جما ته لږ ډېر انفارمیشن دی. نو د 10 مرلو نواله در ایک کنال دو کنال پورې دلته کې ځمکه ملاوي دی شي تاسو ته. او باقي چې کم د دې ریټونه دي، نو هغه خو د ورځو په حساب سره دي. یعنی ورځ په ورځ تاسو څنګه پته د مهنګایي ده، نو د دې هم ریټونه کمیږي زیاتیږي. نو چې که تاسو دلته کې پلاټ اخیستل غواړئ، نو تاسو د دې پراپرټي ډیلرانو سره یعنی خبرې اترې کولی شئ، هغې نه د دې زی ریټ معلومولی شئ. نو جی ګرانو کتونکو، دا بلاک بی اور سی دی. نو دې سایډ ته مریم شهید پارک، سپورٹس کمپلیکس، مسجد او دین علاوه خپل قبرستان هم دی. نو جی ګرانو کتونکو، دا مکمل اے ډبلیو ٹی پشاور وو. نو جی ګرانو کتونکو، زه امید لرم چې ستاسو ټولو به زموږ نننی بلاگ ضرور خوښ شوی. که زموږ بلاگ ستاسو خوښ شوی، پلیز زموږ چینل لایک، شیئر اینڈ سبسکرایب ضرور کړئ. ستاسو د ټولو ډیره ډیره مننه زموږ د ویډیو واچ کولو.